لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد قد كان لكم آية في فئتين التقطا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم لا يلعين والله يغير بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الصابرين والصادقين والقانتين والمصدقين والمستغفرين بالأسحار. جزاك الله. سورة آل عمران نواتي نمبر دے یو کم نوی نوی آتیا سورت انفال دے نازل شہر مدنی سورت دے اور ترتیب کی درہ نمبر دے سورت بقرہ پسی رکھول شہر دلی سورت اللہ کی طرح تعلق نورابت اور گل وجہ دے یو سو بیانو یو دا چمک خطورت کے اہم مسئلے صدور بیان کے اس بات توحید اس بات رسالت جہاد فی سبیل اللہ اور انفاق فی سبیل اللہ نون تم آغا صدور و خجیات ترقائے اور جہاد تفصیل کرا مخصوص کے بیان صدور و مسائلو شو اس بات توحید اس بات رسالت جہاد انفاق فی سبیل اللہ نجی تو تم آغا صدور بیان و خجیات تفصیل اور جہاد مدار سرادی اجنے اور پسی راوڑا دو موجہ مخصوص کے دیجار دے چرائی منظر دا پارا دا مجاہد ٹریننگ دا مجد اصلاح قوانین دا کور دا اصلاح احکام بیان شو اتر لسا مجھے دور کے چرائی منظر دا پارا بلش دوگی چارا دا تنظیم اصول ہو اگر تنظیم ہی جیات ہونی چی پہ مجھے دور کے دا تنظیم اصول بیانو پیزو آت نمبر ایک سا ہو دو کی ایک سو تین کی ایک سو چار کی ایک سو پندرہ کی ایک سو اٹھارہ ایک سو انیس بیس وغیرہ کے دیو جنہوں اور بسیو لگو درہم رہا تھا موقع طور کے عجب الہ دیو جو چہدہ بقارہ و حلع عجب مقدین طور کے دنسارہ و دا الہ جغیسہ علیہ السلام جائے بیماریاں و
یا جبریل علیہ السلام دایې دې بیان او دیوونه پسې اومغو درما جان مت چوک کې پر تارب باندې نو شروعات بلی طرف کی پیندالو شبہ وی پیندالو پر پیندالو پر یهودو کیا کی کار پر رانائی شبہ دی پیندالو دیو جنو بسیر آرہا ترتیو بلا آرہا درمت خودات کے توحید صدور پر بیان کو آیت نمبر 21 کے 193 کے 255 کے آخرہ کے پر آیت نمبر 283 کے 84 کے دل تک یہ روزہ بیانو تراکیوہ بمکینا دیو جنر پسی رہا بلا ہوگا مکو طرف کے خطاب مغضوم علیہم تاو کی طرف علم نا گمراہان دی زیاد تر اخدا رہی تاو و بلی طرف کے زیاد تر خطاب ظالم ترے نظارہ ہوتا دیو جنر پسی رہا ہو بلا ہوگا مرد طرف کے پدار توحید بانے صرف اخری دلائل بیانے دل مجھے طرف کی ترقی و عادت عقلی نقلی وحی دلو اور دلائل کے بیان اور دو اجنا اور پسی رہا رہا بلو اور جان مرد طرف کے آیت نمبر 14 کو لیو وخالد خد اللہ والد داری کہنے کی رابو نشو یو سبحانہ بلہمہ فی سماتہ درہم کلو وخانتون تبرم بدو سمات الارض فيهم اذا قضى امرا فانما يقول لهم كن فيكون فيكون في ذي جو دلتا في ذا اقوال الزريم يدلال نقلي قولي مثلا بانبياني دهبت عيش دهبت مريم دهور كينك انت العليم الحكيم يو لكريا عليه السلام وي اذا بمريم وي ان الله يرزق من يشاء بغير حساب دعاء زكريا عليه السلام وي او انك سميع الدعاء فرقت وي ان الله يفعل ما يشاء ان الله يخلق ما يشاء عيسى عليه السلام وي ان الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم فديما طلب عن دلال نقلي كيشكون كي ولا جزاء مشكور بشهاده ديجن اذا بينزو اذا بينزو ربنا قال تحضر الله هذا نظر فتنزا اقوال الزمين كيشكون بطور دل نقدیر جنر بسی رہا بلا وجہ مرد دور کے آج نمبر 94 کے سرور مل کے یہود کا دموا حالی چیلن جو مطر نصارا و تبیر جو کہا تبرکات ہے کہ مبا حالی چیلن جو دیو جنر اور بسی رہا بلا وجہ دمرد دور کے ستان فدعا بانی شو مجھے تو بھی اختتام کو دعا کے بعد دیو جنر بزار سوچو لش بزاری حضور میر بزار لس کافی نہیں تک آشا دن کاملا دیم درما خبرہ انتیازات دو سو سورت دن تار دی تو بیان درد دن سوائیت بانے کتاب سوائی دن ایسان رب تفسیری چی کمشن پر کم سورت کرے وحضورت آل عمران کے بعدی تو انتیازات مانے سورت ممتاز ہے تو آیت نمبر 8 بانے تعلیم و دعا اندوری تو شبہات چکل شبہ مجھتا شبہ پیچ کئی کل تو دعا کے کرتا نگا آیت نمبر 8 بانے آگا تو دو قدیر ہو بعد آئے حضرت ہم رواب اللہ مطلب رحمان کا انتر وحاب منادرہ بانتے ہیں اور دعا گانے بھی انبانے نور دعا گانے بھی انبانے بڑی انتیاز ہے سورت ممتاز ہے آیت نمبر 18 بانے کیا کہ دعوان لکھے کہ شہد اللہ نولا الہ الا ہو اپا ایمان دلو اتلال شہد اللہ دلیل وحی والملائکت والعلم دلال دلیل نتمی اقائم بلقیس دلیل وحی اگواب تفریقی یعنی سمرہ دلال بھی ذکر کی بیو آیات کے آیت نمبر 18 رکھیں لا الہ الا اللہ العلی الحکیم بل بات ایسا نشتا داری دو امتحانات ہیں بل امتحان دور ممتاز ہے تو بیان دو اجو دو جماعت بانی میں اپنی اجو سو بیانی بل بیان نشتا آیت
آیت نمبر 102 103 104 115 118 کتاب چاہیے کہ کم چھوڑی جائے جماعت دا تنمین اصول جاندی وہاں مصور دی آل عمران کی بل انتیاب چلو کون تعال بے پا آیت نمبر 81 باندے آگ آیت سے پائے کہ اللہ وہی مرکور کے عمران نوازا رسا کہ خرم کے عمران کی بہتر ایمان رہا ہے یادہ مصرف بکری وَإِذَا خَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ عِندِ اللَّهِ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ بَلَغَ الْإِسْلَامُ بَلْ إِنَّ أَكْثَرَ مَن تَعَدَّى فَإِنَّهُ نمبر آیات بانے یہ اصل بات ہے چاہے کہ علماء اللہ و عدالت سے طلبا ہوا متق تو یہ بھی اللہ کا کتاب بیان ہے او کو لا مطلب بیان ہے دانا سے دموز مطلب نہ ہے تو توحید مطلب ہے وَإِذَا خَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَهُ فَنَبَذُوهُ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ وَسَيُصَابُ بِهِ سَمْعُ الْخَالِدِينَ جَبَارَكَ بَلْ بَلْ أَحْسَنْ مِثْلًا بَلْ أَنْتَ أَتُوتُ صَوْبًا تَعَلَّمْ فبيان التفسيري بعدي بأوه الظهراني كتاك يولي وضعوه التفسيري بأخي قم بأران وفي سورة آل عمران بل انتهاد سورة المتعال بي فبيان التين جي دوقات ودورا اجل بيسار اتنام ودبور مالا چاقا آلها مجي آجيز بي لاحظ نمبر بطي ستين نمبر شروع بي بل انتهاد سورة المتعال بي فاقا فيزو اقوال بيزو فيزو بزرگان خبر کیا دبتور بن نقلی پیشتی پتوانی پلانی دا بیبی آجان دا بورا دا بیبی آجان سپلا او دا زکریا علیہ السلام او دا بیبی جبیو علیہ السلام او دا عیسیٰ علیہ السلام بلدرسا نیشتا بل انتا اتور کن تعالی فات نمبر سخت بانی چوار دا جن دا رائے کر کتاب نو آتو محکمات و بونو من کتاب و حرم مستشاویات بلدرسا نیشتا سوچو لسا بس کافی شو مقصد دو صورتا بیان دے آغا سلو مسلو کم چه مخی طور کے بیان سیر و دل تا زیاد تفصیل او زیاد و زیاد سا مقصد دو بیان دے آغا سلو مسلو کم چه مخی طور کے بیان سیر و دل تا زیاد تفصیل او زیاد سا اس بات دو توحید ان دانتا بیان سے اللہ یو رکھ زیاد کی تل چی اولے سے بزیبات کی بھی اولے جن اس بات در تعلق دا تھا ابھی دور چی اللہ ہمیشہ تو پر پیغمبران را دی دلی دخبر پیغام در اتو دو دو مخلوق دو خیر دو پارا اگر آخر پیغمبر من جستان دے رسالت دو بر پر ختم شو دین بار ہے کم چی قرآن کی و کم چی فسنو کم جستان کی در این اپر اتحاد کی سبی اللہ دا اللہ دا دین دو بر بدن قرآن پیش کر اتارا مسایا انصاف کی سبی اللہ دا اللہ دین دو پر مالی قرآن پیش کر دا رمخ کنا پجاہ ترپر بیانی دی صورت کن تقسیم دو صورت صورت پر دیو اسے کی تقسیم دے اولی سے آر نور تریاس اور بندش پہ چاہے تو نا دو امی سر سروش پہ تو نے چون سر نور تر آر نور ایک سر ایک دو امی سر آر نور سروش پہ تو نا آر نور چون سر نور آر نور یو سر یو ایک سر ایک پوری ادر امی سر ایک سر دون تر اخر پوری مکی سر سروش سے ادا تو دیوش دیوش اولی سے کی تدریش بھی دایا تمہا تو ایک اولا مسئل جا اللہ اولی ثابت ہو لی پر ذات و صفات کی دا بیانے دوی میسا چل آیت نمبر ایک چون سانا سلوش پی پر پر یو سر یو پورا ایک دوی ہم اپنے اس بات در ثابت بیانی یو تر پین درس پر یو تر خواسا تمہا دانی کی تاوز یا حقیقت کی داری اطراب نا پر رسالت بانے ادر میسا دا آیت نمبر ایک سر دونا یو سر دونا ترخیر پورے پر ایک آخری دوارا مثلا جہاد انفاق کر رو کرے جہاد کر انفاق کرے انفاق کر رو کو اول مجھے صاحب نے بطور تمہید بیان کی تو تمہید کی دا جماعت دا اصول بیان کی بھی دا انبیاد 120 نمبر آیت ماں واقعا دا بدر کی روی کی انبیاد دا اوہ دا ابیاد بلی ادا ہے تھا واقعا واقعا دا بدر اشارتن ذکر افارتن سالے ابیاد تفسیر شروع کی پر فهو الله حبان ابا مين من ذكي زائف ابا ابان ترجوه انفاق تمور في سورة كي يوني مسألة ماوي جي ريسول بامتعادار من بامتعادار
چې بل رب نه ترامیر ته د عیسایت رب ده پکې همیشه ده پارا چیسان کر منابر ده مسلمانان سا داغی داغشپک دوسول دانی مسلمانان سا راغی منابر رکھے یو اصل ادا دے یعنی یو اطراف کے اسلام آنے ادا دے چیسا علیہ السلام تا اللہ باسمانی کتابوں کے ابن اللہ ویلی دی آتا تا اللہ ابن اللہ نما نہیں لہذا آتا تا غلط سی پوچھو اسمانی کتابوں کے لئے عیسیٰ علیہ السلام تعالیٰ ابن اللہ ویلی دی دو تورا ضرور جی وغیرہ کی تا تغیر ابن اللہ نہ مانے تا غلط سے دین اطلاع یہ کہا دے چھے دنوں کا دین کامل دے او کامل دین چی پہلے کے نسخ اندرا دی اتا تو ایک عیسائیت منسوخ دے لہذا تا غلط سے دین اطلاع یہ کہا کہ قطب الہیہ آسمانی کے لئے دور چلی علی عیسائیت توسیق تی ایو چی عیسائیت صحیح دین دے اور فضلوں میں اعتراض ہے کہ محمد اسلام پیغمبر دو خوارہ بلے کہ دنیا تا تو جو اپنے دنیا دے ہر ساتھ ہونا رہتے آٹھو دنیا میں سے خوارہ بلے اور دنگوں میں اعتراض ہے کہ ساتھ وہ قرآن کے اللہ عیسیٰ علیہ السلام تا رسول میں ساتھ ایمان ہے لہذا ذات غلط تھی شپاگو میں تیار داری گا ریا اثر داری کہ منگا موحدین منگو اللہ یو من اتا تو اتا تو تستاف مشرکان اتا تو تسلیس خائر دا شپاگ اعتراض ہوں گی دنبی اعتراض جواب جواب ندری بکھا آیت نمبر ون کے بطور تسلیم داری کنان تھا رنبی اعتراض ہے رنبی جواب کو بطور تسلیم جی خطیب تھا ابن اللہ وقت ویلی دی ویلی دی ٹھیک تھا خو ایبن دا متشابیات ہوں گئے والذی انزل علیک الکتاب منہ آتو محکمات ہوں گئے امور کتاب اور خر متشابیات دا ایبن دا متشابیات ہوں گئے ایبن باند محبوب ہو رہا کہ تیگار پر امر اللہ محبوب دے ٹھیک شو دا دے دویم جواب دے روبی اعتراض دویم جواب آدھ بر اون اس کے کہ امس طرف اللہ دے کتاب اللہ بعد ما جاؤں گئے بغیم بینہم دا دس من بغار تے خدای جی نہیں لے خدای ابن اللہ نے لیو دا دس من بغار تے باغیان دن نہ کرے ستا تو باغیان ملیان دا ابن اللہ دن نہ کرے پر کتاب انہوں کے ادرے جو جا تفسیری کے علاق مرتے ہیں ضرور تو دیسا اگرام ادمور دا اگر عبدیت بیانی دا اگر ایک ایوی جو بیانی پر درے دیس نکتو سا تیتیس نکات سا دیسا اگرام عمر اور تیتیس کاری کی اسمان تا داخل گو نو تیتیس نکات سروی سا اگرام عجیز بیانی کیا اگر مولان ہو انا اگر الہ ہو آجیز رضا تھا جو اگر بیانی کہ انہوں نے دن کامل رہے دا اگر جو اگر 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 یقین کامل دین پنیز دین دا اللہ پنیز دین دا اللہ وان اسلام دے نیچے متوجہ تے دائی جواب کے درہم جواب ہے چھو کتب الہیہ دے عیسائیت توسیق کئی چھو وہی دا صحیح دین دے مدلوان دے جواب ہے مرچوں تر کے قلی علیہ کتاب تعالی اللہ کرمدن سوائن بینا و بینا اللہ ما و اللہ دے کتب الہی توسیق کئی دے توہید دے مسئلے قلی اللہ کتاب تعالی اللہ کرنا جن سوائن بینا بینا اللہ نا و اللہ اللہ نسو کی بیشیا ولا تحضر بازا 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 من دون اللہ آیت نمبر چون سرکن نکی بیشیا یہ توفیق کی اور صدر میں اتحاد چلی محمد علیہ السلام خو عرب رب پیغمبر اکر دنیا اللہ تا اتحاد چلی اکر دنیا اللہ تا ضرور غلط ہے غلط دائی جو آیت نمبر اکراسی کی کہ اللہ رکھو رو پیغمبران و آدھار ہوئی اللہ رضا اللہ میں ساتھا نبی لما تیتو من خطاب و حکر انسم اجاکم رسول من رنزام و صادق و ماماکم لتؤمن نبی و لتان تم مواقع روشن تو رو پیغمبران اللہ و آدھار ہوئی کہ پیغمبر را رہے اخری کیسا لیسان جو اندیر رو ویا کہ راشد اسمان نبو پی اپی سیدو یہ در ادیا بس قرآن بیانی اور قرآن بیان پر قرآن بیانی انجیل بیانی روشن قرآن کر دے گا بالکل ایک
ورتون الى بني اسرائيل او رتون له بني اسرائيل في الدنيا لها خانه لقد استاذ اپیلا چھو دنیا نا پھر دنیا نہیں ہے بنی اسرائیل نہ تیرا نبی اکرام پھر دنیا نہ دے اور اس پر کمی پر آج بیاد آگے کیا ہو کہ منگو موجودی منگو اللہ ہے وہ ناتا جو تسلیس خیر دے اللہ خیو اندوان منی اللہ خیو دمکی مشرکان منا اللہ خیو امریدان ویو باریدان حدی مشرکان اللہ خیو اندو منی رو پر علے کے سکر رو پر علے کے دمکی مشرکان ہے کہ اللہ واحد او پر ذات کیا منی پر صفات کیا او نمانی اللہ تاسو پر صفات اللہ در نور شریف کی بلتا الہ ہوا ہے تاسو تصدیق کر رہا تھا اس غلط ہے کرے کہ انگریزان نے ملتا رہا نا جامل کے پتھر مڈیو پر چل رہا دلیر بار بیمان خلق او بیمانی پر تیفی سلطان سرا یا تھا بل سرا سرا جو دولا سرا آتا مغول اللہ سیسا بیمانی منو کر اگر کار نو کرے خلق دی خبر ظلمون اکول آئیشہ اکولی انگریزان دا اول بواب اصلا خب یا اکا اکول نشر از مسلمانان با خدا پر آبانی جہادون اعلان اکولا این دوان با بطا مسلمان سر ادا کیدر او سکان با بطا ادا دی مسلمانان سر اجلیان اصلا انگریزان ایچ ہی سر سوکو نوائی بیا دیتون دا دیمت کم دور کول دا پایا یو عالم دا آگئی فادری پینڈر پینٹ کیوں کہ پر ریپینڈ اور دادا سر دکھا رہا دو پون دنوں دادا پون دنوں ماہر لکھو سے دمانگا دادا سر دے دا ذاکر نائی کا یا دا گوشتا سر اما دیدا سر دا او دا غیر مقابل دا مقابل انگریزان سا اشتا سو چنے بھوتا سا دا دی سر نائی دا کر نائی کا اما دیدا سر دا کشانتو انتہا کہ ہم دیکھتا ہے ریپینڈ اور ریپینڈ ہوئے آگے مدد دی اور ربی ارداز رکھتا ہے صرف پر منچ پرمس کے کم سا بخص دا خوبصورت ہے صرف فاتحہ پر یہ اگر دری در اطلاع دوں گو دا عربی دا عربی دا عربی دا عربی دا عربی دا دور دے آگے مدد اگر آو افتا دنگلین اور یاد بل رہا نا اگر آو افتا اور دن تک چیلنج اور پٹرون دن لفر ہندوستان دنیل دن لگی ہندو مرد ہے بود مرد ہے جین مرد ہے مسلمان ہے نیبی شیعگان مسلمان سب یہ خلق دی نوی چیلنج اور پٹرون مسلمان ہندوستان خلق ہونا چستا دا دن لفر خلق تھی اگر چاہ دن تی تھی مرد میں افراد تعدل سر بھی مناظر ہوتی نوی اندوان سر مناظر ہوگا اندو آلے شکا سر گا بیائے بود مطور سے مقام آگے آئیوے بھی پتھوں کو بیائے جین مط نظر چھو چھوٹ دن آگے گئے سکان لیں شکست ورنو آخر ہے کہ مسلمان اچھا خبر مسلمان آنتا دیلے چلے جا کو ان پر مناظر کو دیلے جا سائے تیار کر دیلے جا سائے مولانا رحمت اللہ کیرانی کیرانا اکر ہے پنجاب کے مشرق پنجاب کے کیرانا دے کیرانی مولانا رحمت اللہ کیرانی دیلے جا سائے مشہور دبار علماء دا چی کہ دیو جا غیبانی مشہور دی اب آلے سیدنا اور نمی پر بلکی ریل پٹاک کے بلال ارکا بات و سریر دو دا دیو جا علم و مشہور دو دے وقت مت تیار کر دکا کہ چاری دلے وقت تیار کر رہے ہیں رشید احمد گنگوی نے خالے کر اگر دا ہڑیو جا علم و دکے شکرات ہو نو راش آگا تیار کر دا دیو جا علم و نیشت ہے دا علامات کم ریس دا اتون دا مند کم براو دے آئے کہ دا مناجیت دا دا کیم خودشن دا دا آتا آتا ہو اٹام تا قدم خبر آیا او پا آئے کہ خلق راجعہ میں مسلمانان راجعہ میں امدوان راجعہ میں تماشی تا او امریزان ہم دی سٹیج جوڑ شہر ہے تاغیر آنے مولانا سے ہم کینا سے پاہنے مفاد ریپینر چی شورو سے پر اسلام بارے لئے ترہا چھو چپا بھی ترہا کو کتا ہوتا نور ہم سے ہوتا کلے جب مولانا سے منبرا ہے رحمت اللہ کیرانجو رحمت اللہ نے مگر آگے جوابی نہ ہوگا پلیسیت بانے اگر ترادوں شروع کا پارلیمنٹ لاجواب ہے شو انگریزان حکومت شو چیزیں خدا جواب ہے شو یہ ادا میں دا دعا دا غدی دشت گر دی او دا پا ملک فساد پہ لکے دا دعا ہوگی سے پارلیمنٹ اس پر مزور ہوگا اثر خودی پاک طریقی خور حضرات سویس تھا افغانستان افغانستان ایران اگرشان ترک ہوتا لارا اور مولانا کیلانی احمد اللہ علیہ وسلم اگا پاک گنا گنا کہ خدا پاک بچ کا کور سلا
انګریزان اوس پولیسو لیکل هغه ته الله بچ کړه په کور کې ونه موندل. هلته همدا ملګر داسې په دې کوټه چمن دې علاقه باندې ورته ایران ته ایران نه بیا ولېږه ورسه افغانستان دغه ته عربو ته. هلته امدادالله رحمت الله علیه مولانا امدادالله هلته مهاجر ملکي غلطه کې ورته ورسېد. په روپین چې ترکو ته ورسېد نو هغه سلطان عبدالحمید غالبا دغه بادشاهي حکومت ترک کړې. هلته هغه ته دغه مشهور سړی و معمول سړی خو نه و ارے راہ ہو تو بتائی جس طرح دل غلط تھے دل بار جائے تو دل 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 میں شکا چور بن رہی راہ ماں ماں کی دل ماں بن رہی نہ تو یہ جس طرح دل غلط تھے کس طرح تو کچھ کہا ہی نہیں نما تھے ادا خدا خیر دے رحمت اللہ وہی وجہ ہے ان رہی راہ اگر پر رقم شر اگر عرب تو خطر اور دار بھی جن کو دل مقابل نہیں تھے تب وہ دے اذا كنا مقابل بني دستان كي ابن شاء نيك شاء بشتا انا فاضل انا ربان بيك شاء بيك شاء مولا فينما نمولا هذا يتراتي او بار شرخ دادي بدي اغوية يوكم اميان كي زين دي تري دي كي هذا وصدا مابي خواسا يوكم يوكم مليان كي زين دي تارك مصيصة تا تارجينيل دا بيادو ارانك تارجينيل مخصارة دي بي پیسے لگیارے چانا پیسے مالا لگیارے او د دین خدمت کوي نو ته یي په مودیانو کې دغه ژوند دې ته او په دغه هغه مرشه هغه سره نو دا د نړۍ د دې چې د مقابلې چې په دا ما وی زه د نړۍ د پتا په چې ته تر کېنا چې ته ته خبرو کوي چې بیا خبره کوي تا که دغه نه اغلا وي د دې نو رحمت دا کوم نه نو دا ته یې به ځنه په دې باندې روانه دی ځان کنه زما ذهن چې دې بس هغه دا جواب وکړي غلا جواب وکړي نو دا کرنګي د دې مقابله خو دومره مشهور سره په دې ټول ډول چې څوک جیب وتی اړي چې اتل نشي په شپ جیب وتی اړي انګریزي او ساده ټول جیب وتی او ورته وتی نو هغه یې تر لمس نه ایته سعودیا ته خبر ورکړي په کې په دغه چې مسافه نشته توګه د دې مقابله نو هغه یې مکه والا هندوستان ته خطر دی هندوستان دی نه ته نو دی وته سره تا سخه دی ما جو مکی سره دغه وته وي امدا الله ما جو مکی سره تا سخه دی نو چې هغه ته ملا شو انا وته رحمت الله شته ته کوه نو وته بس ورسي نه ته ترګ در نه زر ورسي وته وخت ته مقرر کړي ورځ ورته د خیر شپاره د در نه دی دا راته ځان او زمه سره او دی په سټیج باندې کوم دی چرته نشي کول مګر اده جوړ کته نو دا بلار وای ته یو یار به خیره نرم شو او یار به په داس ما ته ما استنبول کې دا استنبول چې کوم شای محل دی هغه سمندر په غاړه باندې دی دا دی تټه چې د سمندر په غاړه دی نو دا وی دا ما دی کې او داس ما ته ادا په رسې ته ټول په هغه دغه دی باندې به کې بیا هم ته دا کې راځي په ته دا دی کتاب لګو اظهار حق للخلق سلور بلنه که عربه که داگه اردو که ترگمان شده او داگه خلاصه هم بکنش بیان جلتی کراچه او رو بکنه ازار فکر خلق او دقه بمانه که لقمان عروسی رسید محمود عروسی دو مفسر چکن ده داگه محصر لقمان عروسی داگه اتباری که جواب فسیح فی رد عبدالمسیح او د نن نه څو څو تاسو لپاره ورکړي چې د اسلامي کتاب لیکلو د مسیح د عیسایي طرفي ان دعا او صحیح د من بدل د دین د مسیح ادا دعا کتاب نه اداره خدم او دعا او صحیح تفسیر دا د دین مخصوص دي خو دې ټول چې چې د آیات د کتابونه دا صورتو دا د کتابونه باندې نشي کولی دا صورت چې نه دا ټول نو ته به عیسی ټول دنیا ته ولاړ بس دا یو صورت شو یو کار چې قرآن سره دوه کتان یو د دوه درې باندې مسلمان شو او کې نه ګور کېدل آی چې دلته او کتل دې چې کوم ته تدیږي را مدد شي وي نو د دنیا څخه دا خو عیسی کوم دی دا کوم د دین کې به څه سبب نه آی دې ته چې یو شی چې په موږ بیا عیسی ان کې دا و موږ خو یو شان کې چې وته ته تاسو ورشي په کې هغه په پورتو باندې په یو ځای باندې په یو نو د ته دی ولا ما تر ملي شو ایو دا یعنی هغه تاس په جبه په کانسپټ په دایو دل کانسپټ په دای کانته په نو کوم شي دغه نو دا په تنظیم باندې دا څو خو دتی شو رګل
اې راځي چې ګوند دې چې جمع خوراګلو زستا چا تعریف کړي نو کته ته موږ ته د ګلنس پرته نه تعالی باندې فرار او دا وکړي نه ګره صورت نو چې ته ټیپ ټیپ دې باندې وګورم کې دا دې تفهم دې شپې ته مانو دې ولا سړي دا د مده کله خوروت دا مسلمان شي ما نو هغه ورو کې زمانه مخکې خبرې ما ته به انت یو کاسو هغه ما ته وي چې سړي ما دې ولا هغه مریضان نو هغه یې ته کار نه وکړ دوکې ته کې دوی دې کار کې شو قران نه نیسو وکړو اغه بیا دا اړیره دا یو د ترجمه وکړه اغه شاګر چې هغه شاګر د مسلمان کېدل نو هغه سړي یو نه د ریزان او د ریزان اغه هغه نه راځي نه کې چې په دې کې دا به چې دی ورته نو په څه نه سره وایي چې دا به نه نه په جوړ باندې په دې جوړې سړي نو دا ټول دی وایي نو اصلا دو سران ترین بیان دا آغا صدور و مسائلو کم چه مکی صورت کی بیان شو خودل تا زیاد تفصیل او زیاد تا بیان سران علیف لام مین دا دو حروب مقطعات و نجی دا علیم بجیدار و لام بجیدار مین بجیدار دی پا مانا دا دو تفصیل کم مکی صورت کی اول باور توریا ہاں اتر لفلا صفات ہے وبين ذلك ما دريش بتاعته ده تدري ما هو التفسير ده خلاصة اللي هذا كي خلاصة كده بقول كي وبين ذلك يا أخي ما ترى ده كل دريش بيو ده تدري ما هو التفسير ده كلام مخك صورة تسمى وبين تدري ما هو كم وعلى شدة كنا نقولي أبين كنا نقول ترى تدري كده يا طب تيا تيا ما بقول دي كي ده تدري ما هو خلون ده ما هو ولا ساعتها تكلم تكاري في تلاوة تبغى ولا ساعتها دریم باب د آد نمبر 14 تر 25 پورې اته ایتونه ا دریم باب د آد نمبر 24 نه تر 30 په دیش کې ته پورې هر یو باب کې دغه هر یو باب شپږ شپږ خبرې دي هر یو باب کې شپږ شپږ خبرې کوي د هر باب یو بنا خبر داور ته دی اجلنا داور ته یو په معنا دی او اوس باندې ته دلال اقلیاء دلال اهلیاء دلال اقلیاء دارو نقلیاء دا بعد ولی تاعتونا لی ترکیب چی خارج تلاوت کرو پا دیکھے اول دارو توجب اللہ لا الہ الا اللہ فدیم آدھا دلال اقلیاء اللہ عزیزی اللہ واحد جا اللہ وجود لا الہ الا ہو نیشتے بلا تتعبیر اللہ نا اس وقت نفی غمبر نا ولی نبرت الحی دا دلی اقلیاء جوان دے رہا ہمیشہ اگر دا تقاضا کئی سکم ذات بانے مرد راگلے آگا جتوانی اخبر اجر نے پورا کرے کفی اگا مرد ہے کہ وزی دے کہ بل دے کہ بل دے کہ اخبر اجان دا مرد نہیں بچ رہے یا بھی منارہ مر شوئے رہے یا کہ تورو مر شوئے رہے یا کہ چارہ مر شوئے یا کہ زہر مر شوئے یا کہ جنگ مر شوئے یا کہ گولہ مر شوئے نیچے زہر نیچے بچ رہے بتا ہم ساجد پورا کی ذاکتر دا خبر اکرام استازین کذا بردہ چې شیعان سره اکثر دوام یو یاره ته موږ دلته موږ مشکل کشا وایو یا علي ماده د ګرازي نو دا ما پسې پات شو دلته سوچ کوي خیر دی اخو عبدالرحمن بن ملجم یو پیمان او خارجي هغه د پټ نازو د دې کبه د دې پس منظر دا و چې کله راغله امیر غلام او دا ورته امیر وایي کله جنگل شو غزوه سیپی نو غالبانا او که غزوه جمهوره از رسی پیر نو پا ایک دی جگر شو دی شیطانان دلانسا حالان که دی خورده ہوگو دوار محیدی مثل بی خو شیطانان پا دیکی مو پا ایو نو دای اللہ دی خوارف پا کنو دای اللہ سے شیو شد نو بیاد آگئی سولا اوشوا نو سولا دلو کرا دو کسان حکمان ایو مکارگو تیسی دی خورده ارد امیر جلانو اغا ابو موسی سره د الله مقرب حکم یې په فاتو کې لکه الله یو مال واکرا کړو په سلام کوم اور امیر وای د الله اغا اغا امر بن عاصر د الله مقرب دی د وای چې په سلام کوم نو دی د خوارج چې نو خوارج هغه جدا شو دا د امین هم جدا شو دا اره وی دای په کافران اره امین یې کافر دی اره امیر وای وی دای او د آیات د قران د آیات نه سیدار او عمر له خو بیمان الله په ولا کوم کار هم کار او عمر له يحكم بیمان الله په ولا کوم ظالم او عمر له يحكم بیمان الله په ولا کوم فاسق دا آیاتون ته ما دې دې دا په دې ته فیش کړ نو په دې کې بیا
سش اتذر خوالي و داغل في غلو الجرامة تدركي اغلو جلاسة اغلو الجرامة داغل طويل النيابات الجرامة كي توسع تلك كوركا ما ترى يا رب ويكا رب القرآن دا اتونا سلالكا يقول الله وينا كفاد اتو احدا من اهل و اهل و احدا او من اهل و من اهل سورة البقرة سيشوف كلا الزيادة خذ خوان خلاف رأي بقر إذا تأتون بقر نو إجاو تاتو أكام مداغنا مطارك آخر مدوس عمر تيسون أنا نساكي صوب نساكي وإن خدتم شقاقا بينهما أقدرتات قولي لخلاف نبي خذ خان فمينسكي كي خلاف رأي فوضوا أقاما من أهلي نمقرر كي يقف لكم كيف أهل سرينا وحكم من أهلي يقف لكم كيف أهل الذي خذنا إذا دا إسلام كرادة كي دادوا حكمين إسلام دجور جاري يا دا خذ خان إرادة الإسلام يقف الله بينهم ما الله موافقت بذلك قدير من ذلك يجو بذلك براوني دعوة تفشكا يهوة تصوتي معي دعوة تفشكا دعوة باسي خير ما نهيه بخانة خير باري خير كيرا تياش ما تابعو ذهن تراشي خوش خبری
یہ کما پھر میں تو خوب خوشخبری سے خوشخبری پھر ہم بولیا تھنا لکھتا دشمن مر شوی نو دشمن تو دے یہ بھی خدا نے یہ خدا ما جو ما رو دا شیطان ما فکر خراب کرو اگر غلط تھی نو دا رو دا ما دا رو دا ما ما بھی چ پورا نو ام لو دا وتری ما بھی چ پورا نو رتی دشمن قاتل نہیں شو قصہ ذکر شي اگر چ نہ لکھ سب پکار اگر بھی تیاری کر دیو دمی تیرے بگر تو دیکھ سن آگا سرے بڑھ کر کینے وہ ایسے میں کینے نو الحی نو اکثر چی اگر اگران دام چی تاو چی یا علی مدر نظر اگر چاہ وجہ لے رہے اگر دام بچ کو اب یا اگر یا وہ دمار ممار طاقت زیاد شی خبت ایک شو نو بیا دیرش کر لگا در علی و بیرند و پار نوار دیرش کر بات کر بدا کچ کم دولا مشو رہے تو روز اگر دمان وی جاری تو خیر دالان منظور بار سانتے مو خود شیگان بیزانی چی بیو زان بیو خورم خفا نده کلی روچت خالق بلی بلی اگر ماشومان ماشومان شیگان شو پکی بیر علی رضا پا اولاد کرا رضا حسین رضا رضا پکی موجود او یا اتیا کتان شیگان شو الان کلی بی نو اگر بیور نیچی آلی مانده نو الحی دا بی دلیل اپنی ده چی از اتروان شو بیا تر بیر اللہ ده بسی الحی از جوان ده ده پناه بی برازی کم بان پناه رازی وفات کی کرا پیغمبری کرا ولی کرا تو کی اگر مشکل کشا داتا پر مشکل کشا داتا الکل دارو بیا تین دلیل دے اکل داتا تازا کئی ویسے القیم تنجیب بن بیدار سرخ دا آر چاہ تنجیب بن نور رفی بیا تنجیب شروع کر تالا مالا پیرا مران لو جا بن نور رفی بیا کئی لا سون امون دا کری خپیر آکری بسی رادیس تر گیر آکری ویسے پیدا کی بن نور رفی تون امون دا تنجیب کو پیرا کم بیا تم کال شو نو بیا راخ را جن دنیا شیا کو خوی بیا رو کتی کو یعنی دا ارت تدبیر من بیا اما کرے نا آغا دا آغا جو تو آچے ہیں دا ارت تدبیر کئی چاہتے ہیں جتنی دا ارت دلیل دلیل اپنی کبھی بانی ادا دلالے گا کتاب الحق را لگر پتاوان قرآن کامل کتاب ایمان بے حق جا کر دا دلیل وحی پدی خبر کی اللہ لا الہ الا اللہ مصابق اللہ ما بین ایدیہ تدیکوں کے بعد کتابیں جمع کی گئی ہیں وہاں در تورا کر انجیل را لگے تورا کر انجیل دا دلیلی نقلی دری اور دلائی کی نکل شو الحر طیب دلائی نقلی ادوا نظر آئی برزا دل خاکر دلیل واحی وہاں در تورا کر انجیل دلائی نقلی من کتب صاحب جن من التورا والانجیل اگر تورات اور انجیل من قبل کا لینا مفتی دا ادار دفار رسل کو وادل کو تا رہے گرے پر پلکے کتاب دہتر پرمین دہتر باتے کی قرآن یہاں خبر بیان شاہ دلیل یا دا دور توہی فائدہ دلیل کی سب دلائل اس سے دینا خبرہ تقویل تقویل مکرین تا دا اللہ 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 ان الذين كفروا بآيات الله يجعلون كفان كنكار كفان آيات الله لا إله إلا هو لهم عذاب شديد دل عذاب سخط ودنيا آخرت كي والله عزيز منتقى الله دي غالب خاند پر دي دو سي پتر الله دي كبير يو عزيز كي استاد دشمن لسزا ورکوشي اذن دي تاما كتا تر ضرور بر نزبردت بانسيشي كلا كلا سر عزيز لي كبانسان شخصي اگر کوئی اپنے بدلوا ہو وہ عزیز نہیں تو بیا قبل یہ خص ٹکو ست رہی کی اللہ عزیز دے سوکتنا خلوہ میں شی خلوہ تو دے اور جب دیتا ہم بدلوا رکھتے ہیں تو دے بدلوا میں شی رکھتے ہیں اور درے بلی اصلی پر اللہ لا الہ الا اللہ ان اللہ لا فعل شر فی الارض اذا اللہ رب فرین بلی اللہ بارے اس شے نپر مکر رکار میں آگا دا جو پورا کئی سے بارت شے کم بپات گئے تو چوہا علی دا تا اگر مشکل کشا یا شیخ عبدالقادر کی رہنی مازم باتی کرتے چیار دارا بخکار رہنی دکر دا جو پروائی نو دا ہونی چین جو گا مارکی توڑ گا کئی دو مارگانا اور مکئی جسے شیخ تک پڑی اب اسے نہیں چھتا ہوئی دیگا اور سالور دلی دل پدی مطلب رہنی اپنی والذی دا اللہ رہا رو سالور کم چیزے کون اللہ رہنی سالسا پیدا خانس بے خیر ہو گئے کہتا شاہاں سرمی سفائی سرمی سفائی دائم یعنی مرکی بشیر کشیر پر نباری دا بے انسان ہونے پیش کا کیا وہ پیس لان مور پخیر لکھ کا تو تخکاری انتو جو وسیلی تا لمر بے لکھے کہ
شکر درکو دا چاہتا سن دو اسی لئے لغاف کے سن دو اسی لئے آگا اس تیم یولی تیم یولی جوالی سلور اٹھے جو میں نتبیل ہے علاقات رہا لگا مزدر کے مزدر نے بیا تاکہ شکل جو کا تعرف من دم اگر اسی لئے سنکو لا الہ الا اللہ لا ایت تطریقہ نیشے بلا کتور الا اللہ العظیم غالب دفاع سے الحکیم خان دے اکمات تھے او دریم آخر او دریم آخر رہا دباب پشپک بھرو او دا دی سائن رومی اتراز سی سالتا تعالی ابن اللہ دانی ان بے جواب دے خان او دا جواب بطور تسلیم دے لگا من دا دائی جی بابا دا اخکاری ملی دکر ہو دا خان دا ترے مانم یو منزلا بطور تسلیم منم بابا تا دوگل خار لخکاری دا نا نیجا نبیا پا دی کپر بی نرائی کپر بان دالا نظر دوی نبیا پا چیز بابا لا ارزی اللہ لیدا کہ خدر اللہ بودا خدر اللہ عنی بان ارزی اللہ لیدا دا بطور تسلیم جواب دے خدر اللہ تاو مانم چی بابا تا خکاری وینی تا دوگل نتا وینی کنا اچی وینی دے نبیا پا دی کپر بانو لیدا تال ارزو لیدا نبیا خدا تا شرمی چی بابا رزی اب علی من اکثر واقع بیانو شو قرآن احمد اللہ زما دشمن ہو پر کلی کی خان ہوں نن نے کلی کی خوار خانان دیر دی پہنم بار خانان ہیں جدا مدا دے سہر دی لگ دگی تو پختانوں میں لگ جدا دی نو اگر بشیخ دشمن ہو شو قرآن نے جبرو پر سب قلد خوف بڑاو نے مائی کو سہلات ہے ہوئے تو خلو جی بڑاو ہو اگر بڑاو نے لگتیو کا بیارو بڑاو ہوں تو مہم یہ دکاندار کا مخت اولا ہے تو اس پلان کی خان ہے ویچے دیگن ویچے ہاں خان بابا خلق رب چرا پیدا شیوی ہوئے اور بھی احیث نہیں بھی نہیں اور اولیاء ایسوں نہیں شکر ہے ویہ رب دو جو دکاندار وہ تغل نہیں شکر ہے کوئی دے لگیا ہے شما پسے اب ماں کو دقبل نہیں ہوا رہا سا تو پلان کی خان دی مور میں بہت دا تیر بان پارے میں بہت دا بیا میں کارکار سے اپنے بہت دا بیا میں ابد بابا بیا میں بہادر بابا لگو دا تو اسی آتر دیر میں بوتا ازا ممن ملا خبر ہے یہ دو جہاں ہیں وی مائی چرا سے انہیں بنا مورا قتل ہوئے نہیں بسا یہ رب سلام ہوتا تمہا شو وی جا خبر اخلا دا نیمہ ہوتا ہے پلان کی خمان باتا ہوتا ہے پلان کی خان آئے جہاں ہو رہیسا وی ماں ہوتا ہے سے یو خدا چی بربند پوجا کی اگر یہ خسرو گی ملا دی بانکولنا دا خدا سو دا وی ماں ہوتا ہے دا کندرہ اما دې خان بابا خدای کنجره وي سړي ما د کمه وي څه نو وي ستا خدای کنجره ستا د عقیده په دغه باندې بابا کار وکړ یو دغه چې بابا د خپل دوه غوړو نو دا کته ستا خدای لا نه باندې خطر دی تا وګور به ما عبادت من دا کړې سي وکړه هغه څه کې کا وکړه وایي نو من وایي دا چې موږ په دې کې ته جوړولې دا وایي چې زه سره موږ په دې کې تصمیم وکړ دې تر باندې وسیلہ او دا مو خیر دا کئی تاری سے شکر دار کو آگا خیر وسیلہ رسول کو ظالم بچے چاہا مخالا بے وسیلی جو کرے جو راوست دنیا تھا دا وسیلی بے کر دنیا لے والا دی صورکم دا اللہ آگا دی شکر دار کے سو تو رکھو سبینا سو دن سو مادے چالا پو دا رکھا چالا پو دا رکھا چالا بھگونا دے چالا تاندے خدا چالا وڑے چالا مرے دن چالا سینکلا دا مختلف شکر دار دا اللہ چی مشکل کشارے دا تانے روستے دا اللہ رب دادیو سرکم شیدنا روکم کے در بھی تاستا فرخی قدم میں نکے بحشا سن نیچے فقی لا الہ الا اللہ نیچے بلا جو بیلی اردان الحکیم خواب بکمت نے ہوا اللہ بیدا دریوہ خبران چی دریوہ خبران دا دی باب اور ان بے اقرار دی سہانوں جیسا رہا تھا اللہ ابن اللہ علیہ جیسا رہنما نہیں مدادی جواب کو مجھے تو تصدیب لکھ سن با فختیم آوے جب مجھے خلق ساتھ نہیں چی بابا لی خبیا بے جا دین بانی شو عطا کرے والا دی اندر آئے کل کتاب دا اللہ علیہ وآلہ علیہ وآلہ نکلے کتابہ نے قرآن کامل کے امین ہوا تو محکمات با جدین آتو ہے محکم بخبلا مانا کی دا خاکی مطابق آتو زکاة جدی مانا روحی جی بردو دے اکی مطابق آتو دا محکم بھی بخبلا مانا کی ہمہ عمر کتاب دا اصل کتاب او پر لکھی جا سکتا جڑ دا عمر لکھی گی اصل تا اصل جڑ مون چکر انسان اصل ہی جڑ ہی مون تو غمد کرے عمر کتاب عمر جیش آ
اوس جان چې فوجان سال کې راځي جنتی کی او مو دماغ اگر پر دې ته چې دماغ راغوني او مو القرا مکه ته راغلي کلی دې ته راغوني یا کلی دې نه خارشي دي نو مو کتاب دا اثر دې کتاب دي مدارک دې کی ولې مو کتاب باندې که محکمات دې په شوبه کې پرې ورته غوا مشتبه په دې په دې مشتبه کې دې محکمات باندې وته لري لکه اوږه له خوا متشابه او دې متشابه مراد معنا د معنا لیکفه بر ور ګران او دې متشابه خو پر دې کې مراد معنا د غیر مراد معنا څه په لطفه معنی دې بر ور کې متشابه وَهُوَ مُتِشَابِيَتْ اَنْوَرْدُ مُتِشَابِي نُرْ اَتْنُ مُتِشَابِي مُرَادَ مَانَا دَوْغَرِ مُرَادِ مَانِي تَعْقُرْ لَتَسْكِي یہ لفظ اللہ شامل لے لیکن مراد در اللہ غنی لیکن یہ لفظ دی دابر انشاء اللہ رہا سکا اگر ہم یہ کہے گا جاری فکروں تل کمان مدر رہا کم رمو الله خير تل سوط على عمران كي وعد يتوناتي وقالي لنا يوصل يوم يوم كامت لنا ما قال الله يبع المؤمنين ده متشابهون عن اياته النبي الله تبريد المؤمنان على ما انتم عليه طابعا حالت بان شهيطة عرباني قبر قبر ونبري مشركان اموائلين يوداني بي حتى يرميدوا خبيثة مرتب تبريد مري كي يجا كي شريك المناطق من طيب المرد الطاقنا مرمونا خورما قالا لدو اردوما او جلن الله چه خبر بتاب او لدو فقیر ببانه لیکن الله چه حقی دیگه بمعنه که لیکن الله چه حقی دفار بغیر و پیامر وانسو دیگه خوخشی غیب لدون غیب الور کی دادا بیا دون بریدی اگر خلق استبلال که چوبر اللہ نے بردی پیامر وانسو مگل خان غیب نئے پیامر جی چوبر رکھنا او دا متشابه هر شي کنه او تاسو په دې اکدین صورت کې په چوارې جوړې په دې صورت کې د معنا دا نه ده دا چې کومه دایته او چې ته پوری غواړې چې ته قرآن پوری پوری نه وګورې دا د ایزال ته عمل مور او دا واقع دې دې دا غوښمن بیر دې دا واقع دې ایزال ته هم د مور د نیای د زریاله کا بیا هیاله کا د ایزال ته دا واقع تفسير تبعهم من أمبال غيره دوش أخباره غيرنا وإن لهم إلاكا نقلقوا كاما يغذبوا بها وهي تفكرة وما كنت لديهم أن إذا ديك الموجود إذن كنا لقى أقلامه كم يغرر أولول عليك خلمون أخبره درياك كي أي مجال قلو مريم كي كم يغرر بمواشر مريم تفسير الله يتلقى ما نمديك خبره صفية وآيات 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 ورسل وانتير شجا وما كنت لديهم إلاكا تفسيرهم آمی کنی ترا موجود کا چیز باز کو بایسا تو یو ہی دا ماریا بزا دلیت کو پارا بلکم بلی لبا کم بلی لبا کم او دا امبال غیر دے یہ دے غیر خبر دا می غیر نی لیکن مثلا زور دا ناسی ما اما دے چاہ تو دلی دن مانے چاہ دا اکران دے دا کیسو شو کیسو شو او دا خبر نیتا تو اما نو دا غیر نوورتی دا ما تا چاہ خبر را کن نوچی اللہ خبر را می غیر نی علم غیر دین تو ایسی دو بی بیچاره وینا نه سره یو باندې پوښی نو خو الله انده بیا فرنده رد کړي نو بیا ته الله څه وته انا مو د تاسو اګه 50 سره اته نو بیا ته الله یې اعلان وکړ اګه 50 و ما دې تر قل لا اله الا هو عندي فنا الله و ما تاسو ما تاخذاني دا زنده تا مې بخښنه خلق ولا دې د نبی اسلام امتیان کی دا تا گنج بخش جوڑتا نبی اسلام تا اللہ اعلان کا اس دل دا گنج بخش نیما ولا عالم لگے ازال لگے بم نیما دا سراحتم دا محکم آیت ولا عالم لگے ازال لگے بم نیما ٹھیک شو دا رنگی وفرز جو تو گوئی آیت نمبر 187 ان پر بھی سورت انعام کے آرہ پیر سوٹا سی ایک سوٹا سی
دارم دادا مغوارين تي يا مقيم القلوبي ثابت قولي على دينك دابا وين اللهم صرف القلوب صرف خلي على طاعتك دابا وين اللهم اعني على ذكر وشكر وحسن عبادك دابا وين اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه دابا وين لا انت تشتر خاني مناظره بنكر جو قال انا مقاري لا لا انت تشتر شكر مقاري ربنا ربنا انك جامعنا يبنت جمعكم يا دخلتك لا بما دكي يخاء اليوم كده لا في دي خو في ولو ما يفتي ضرب لا يوم ضرب لا اجتماع دورتين رفضا ان يو ضرب ربنا لا مراوض طالب الى ربي تشبني بارك يقول الله لا تقول يا خلاف من يقبل وعاده اس کی جنہ خبر دیتا ہے کہ مال اولاد در فائدہ نہیں شکر کو لکتا پڑی لا تری کہ مال اولاد ما اخلاق کی نہیں شخص ہو رہے ہیں تو توہی بخلاق ہے کہ خان بولا بکتا بخلاق ہے انہا لوگی کہتا ہے اکران رضا کی انکار کرتا ہے لا الہ الا اللہ لا تونیا نوار اولو ہر گل فائدہ نہیں شکر کو لیتا بہلو بی اللہ اولاد ما اولادی من اللہ اعزاب دالان سے شیمان ولا اله الا هو النار اذا هم ضد فشاد ام مثال به التخويف فارا تخويف دنيا في سبع عذابي دعبهم كذاب ارهم هذا اللي بشان هذا فرعون يعمل ولد بشان هذا كذاب من قلب التمثل بينهم سيكل كذب بآياتنا اي تجديد ولد فاضي كما لا اله الا هو فغضب الله ضد المظلوم ونقول دلال الله تصدر بنام داري والله شديد بالعقاب ولا بس عذاب على اصدقين بالدنيا لي ما تلاهم انا الدنيا بيتباكم الله لي قل للذين كفروا واكفا بجن كارك بقرآن من كارك بلا اله الا الله وتلا فتوحد من ذلك كمجير وكريسي في دنياك وتفشن يا رجي عنما أقول لكم في الجنة تباخرتي وبئس المهاد أبيك تروى في الجنة تفيد الدنيا أخرى قال لها قلت سليم قال لها أنا هنا بفارق التخليم قد قالت آدم في ثياب التقطع يجن اشتزا رفارا نخا تدور الذي التقطع كما خاموش وقلتا غضعي بدرتي فئة هم تقاتل في سبيل الله يوضع لغاية الجنجر بلار دا الله في 313 كسان وأخرى كافرة هم أبرع لغاية كافرة يرون هم لجنب الطرفين يوضع مسلم بچند الزان يا بجنب بچند هم رأي العين ظاهر بار تظهر الوجود سر در طوي مسلمان سرهم 313 أكافران سرهم زر يرون فائل سكبه مسلمان والا اذا هم مقبول شوك على كافران مسلمان با لدل كافر مثله دو چن دا ابو یہ دو طرح تخکاره مسلمان تا كافران دو طرح تخکاره اگر یاو نفائر كافران والی اذا هم دنیب آخری مومنان لدل بری كافران دا مومنان مثل دو چن دا ابو یہ غیر تا مسلمانان چی تاو چبی سکاری رہا رأی رائم تدار لیلو تا سلطان کارو گو یاد دمت چواری سے تریالی سے لسما سی پارو گو رہا آل تا گو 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 تا فنون دا قرآن گو رہی مزیدار سے قرآن جو بس بلے کتاب دا خدا رہنے گا پی پوئے دا گو ہم گو گو اللہ عمل توفیق رہا کہ اللہ رہنے گا سان کی دیل آسان کتاب ہم گو ملا هذا برسوار صدور صدره قول وإن يريدكم غلط خلطة تعالى باك أمرا إذا تقتلوا غلط مخاوش ريتا في البدر في آن أبو يفر دفتر دار صار مخاري يا الله دفتا إلا جوتا في أو يقال لكم أو لا إخكار بيتاتو فاستبعوا كافران كي إلا الله مرن كان مولا ذي بارت برشي وكم دالا جوكي لدي وإلا لا تقولوا دفتا إلا إخكار با أنت إلا إخكار با وبسك أصل كي یو ابتدیو یو پیر ابتدائی حالتی یو ابتدائی حالتی دا قرب یاد ساتھیں دا بتا تو قرآن قرآن کے دا قرب اتا تفاظر تھی دا پیر یو ابتدائی حالتی ایو ابتدائی حالتی
نو کل قرآن کریم ابتدائی حالت رہا اپنی اور کل انتہائی رہا ہوگی ان کو صورت ہے تو صورت ہے انفال کی ابتدائی حالت پائے کہ مسلمان تو کافر کم کر گا کافر تو مسلمان چھ پیابل تو کہتا ہے کہ دشمن کمون میں پیابل نیخ پور دی اور اللہ چھ دے غیر ورشی پیابل اور دی تو کی میں انتہائی حالت بیان کریں کہ کل خب جم گرب شد نو بیا کافران دا مسلمانان دیر خیر گا دیتا ہے تو دا ایمان اور دا ایمان بے ایمان ہے فرق ہوتا خیر کی دا کے کل سوری کی ایمان ہی کنا پالا بھروسہ ایمان سے بھروسہ پالا دو دی پالا بھروسہ راشی نو یہ دے یہ دم اللہ تسلیم دوشی اور دو کن بے مات اللہ شتے مات اللہ شتے نو دے دور شون کی اکافر کو کافر بزارو ہے جو دونے نو پاگو بردید راشی نو پا مخشی نو دا اللہ دا سرکات آخرہ کی وقت دیر خیر گا کافران پاگو بھر راگی وہ تختل اب مسلمان میں ڈیر کہوں جو دیوی ڈیر روز دو کنا ویسے دا ایمان ادھی ایمان ہے وہ یو کو ہو اگر انہوں نے کیوں جاؤں انہوں نے کیوں خواہ ایک ایمان ہو اگر انہوں تک وہ ایمانی ہو رہا ہے کہ دیکھیں چونکہ ایمان ہو ایمان پسر یو رب نہ ہو ایمان والا خدا اللہ پانے پروسل اب ایسا دیوی گی اور ایک مرش ابزار تاہتا ہے کہ جو ادھر پاہلا پاہلا پوشہ یہ تاہتا ہے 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 تاہتا امور دن کو مرا رہی ابتدائی حالت ہے انتہائی اندہ رہا تھا تو بیا تھا تو انشاء اللہ گرم ہونے جوڑی نہیں اینا تیر دار کڑا ہوا تھا نا جدا بری بیان کے خام خواہ عبرت تھے تو پار دا کل مندو عبرت عبرت دیتا ہے کہ پر ذان پخبر نہیں سلوان قیاس کی ذان قیاس کا من منگا ہو سب من ذان قیاس کے پچا پسا ہو من کر ہی اور اب خالبون پچا قیاس کا تو مکتماتی والا بان نو سم چې هغه کله جوړ شي الله دې دی دا داسې مستان دی قرآن والا ته تبې کې ستاسو الله باندې کوي او ته شپږمه خبره دې دا ده چې تذهیب نه دنیا او ترغیب نه آخره د دنیا سپکوالې او آخرت ته شو د دنیا یو دنیا ګټل دي دا بالکل جایز دي بلکې په کار سره دنیا وګټي الله دې په خپل چې دنیا ګټي خپل کیا جس کو کتنا بندہ اس دنیا نہ کرنے گا وہ سوال کرے کر بولا تو سوال سننا ہوا ہے حرام ہی بخری دیا یا با دو کے ہیں تو دین بگر ہیں تو مال کا تھا حالہ اگر کا بھبنوں ہو تو خودوں ہو ایو دا آپ مال محبت تھے دو مال محبت قرآن نہ کرنے گا محبت بسر اگر جو ایمان مال تخوب بولی اگر وہ سارے بھی بھی دو لوگ دو بیمارا اتو تھا انداد ہوں گا دو بھالیم بچیا نہ انداد کرو سارے غریب کرنے سے بھالی رہا تھا فرید دا لوگ سارے غریب کے ورش اور اور فقیر سے کمی گنا تو دنیا کا پھر سکھا رہے لیکن چاہ رہے ہیں دار تو دنیا تر محبت نہ رہا رہے ہیں کہ دار رہے ہیں دنیا سے شرے لیکن حقیقت سے شرے یہ تو اثر مینہ کرے جو در لینا تو خب شعوات خیرتا پریشی اگر پار بخاتو مینہ دمن تفرشیان و شعوات ما تشتے ہی ہی الانفس چی رکم شیخ واری اگر سنی قبول رہا بنا نزایانی خبیر خبیر خیر سچی والبني نظام الدوام والتماتي مقام تر نظام والتيبا نظام الدريك والتيبا سبين صدور والخير مساواتا اتو نشان دار كمتية نتيبا والامام زباور ميتي غيانا او بوزن والحرق افرسنا باغنا ودعوه دعوه وش يعني دا دا افرتي سبے کی دین نہ ہوئی دا قرآن نہ ہوئی پریوشی آنا لیکن اول وئی لکن نا سبا آدم سبا آلہ سبا مطابق رہا ہوا لیکن نا سبا آدم شہر ویجرا قرآن لور نہ رہا دے یہ اول با ایم ای بی بکو ہوا دکا ہوا سی کہ ایم ای بی میں نگر گا ہوا چاہتا با با او بیو میں پریو گا ہوا سو دینے ہوا کہیں نوال با ربی گیرے کی با ایم ای بی اوکا ما جیدہ اوکا ما دعوا چاہتا خدا کے جنہ دا دخان لو کی جا ڈاکٹر شما یا انجینئر شما نو بر پلان دیخا دور بولتا ما نو دا یو خپل جوان دی رو دی یو افتا ہو گنا دا وی شیان دی یو رو دی یو دا دی جوان بو مجزا کرد پا داگا دا خدی پا داگا کنا را اگیر از ایم ای بیو کنا کنی رو بدو شوا اس خدا چلو کرا دا قرآن لکنا یو رو ایو خدا دی جوان دا ما چل کدا بچه ہو شکا لیکن دا بتا مجبوره نو کی ناسا ایتو دار کمانو نو دا بیوار ناسا نو نو بیو گوار بانی دوی په تکا کې بل هغه پای کې لاړه یو ورځ بیا د ژوند خراب کړ درېمه او چې زیو چې دا خبره غلو نه بیا مستشری اول چې تاریخ به وکی دا ته په دغه باندې
پمور اپلا پپلا بانی وی لما پلار سے لما روح سے او قدار در لایا سم سڑی ری کر لایا بیا بچ مرا ودیا دا بس ان مصیبت نو بچ ات سرائی نرم شی نو چی بیا کر بچی شی نو بیا خدا سرائی ری لما سنداغان بچی دی تا لما تا تا رجت لما بچی شتے خواه اور گا ٹھیک بشے نو جی کر را رامون تو بگو نو کی کنا ادا انگی میری ری سر مات کی رشان نو بیا ری لما بڑھا دا خدا جندر ساتھی زلیتا سکو ما نو دی بیا کی دی شیو جو تو مستا شیو را وی مار را سر سر را ری سو ہار بجو ری لس تو دی دی ری سو کم یار ما قرآن لیسن دو ری سو دا سر کو ما جی سر و رو کم ما بیا ری انسا اللہ قرآن را را دی یار را را فی لارا دا جوان وہ بیسا چی سر جو سی بیا دی شن بر ریسی اسا سپینسر سپینسر پی آنے پلاتینیم او پی پیزر بلنجن بیا دی سبیر ما در سپینسر آنے سپیلیاتینیم پلاتینیم نوګو ګور د تاریخ دا قران دی ورنشا د چې بیا روان شي د بیا یې راځي چې شرې په وشي کنا د کدا سره کلار تر موږ نو دا د کړه کړه بازار تر موږ نو چې ته ته انګو د دې په شروع دی نو دا د تیګي دی په دې ګرینده یو موټر وارم نو بیا قران نو بیا د موټر په تکل کې ګرځي ورسره وسامته دی یو تاریخ دی جو نو مې سره دا ډېر دی پاتې شتاته چې موټر وشه الکه راځه که نو یې برده و خو ځان چې سره ما اس دې په دې خاطر خر خر دې یو یو ملي او په دې او په دې ته کې یو ځای چې د خمه ځان چې سره ما اس سره ځان دا به کار وکړي ان شاء الله دې بجزاره ما نه له خراب په کاري نو بیا له فصل بیا د مګل ګرمه کار نه مزل نه کار نو ورا دې ورا اول ایمان ورا دې او ټول دې دنیا ته تکل کړه ته ځان نشه وزارت مطار حیات دنیا دا وشی ان ذلك الاشعار اشعار اشعار مذكوره دا مسیرگشی وشی ان متاع حیات دنیا دا سکران متاع ستوی اما ما نو خلقی لگا فارا دا متاع پر ما نصرا امام زمان شریع و دی علم دی سایب دا کشاف دی دی اصولی علم دی اگوی اگو با کوشش دا کوئی چیز خپل دی دا پس پر مانا او باهم او در متاع کو مانا ما غیر ارس دو اتنو پر مت مانا دیا و ایدا بیا کو سپا جبا چکر میں سپا پر دیہا چکی تو خاری بھی گر رو رہی جبا دا گر رو پختو رائی کی اردن دا انگلیش ہوں دے پنجابی ہوں دا پر اخارہ جبا ہوں دا پختو گر رو رہا شگا او زخار دا پر کلی خالی چی پا ایسی بلکل سپا جبا ہی کہ پنجابی دا تا سورس بلاو کہ پنجابی انگلیزی اردن کو گر رو رہا لیکن چی دیہا تو رہا بھائی پر جبا پر اپنی گر رو رہا بلکل خالی سا پنجابی و دے وئی تو کرو بھی کر رہا کہ مائی جیلی مطا مانو تو صدقہ ما یا رہا لئے میں کر رہی نا ما یا خدا آئے اس پہ میں بھی مخ کے دعوئی مطا آئی مطا آئی مانے مطا آئی مائی چی بس کارو شا وی اللہ خدا مرے بولی تے مہمانڈو شا چی گون جی اس پہ مطا سے شوتا تو وی جس پہ میں رہا تھیم کر میں اپا خلی کے دور ہم ٹوک رہا آخری چی ہے گرائی سی ازار سپائے تے رہ گئے ہلوینا مطمئن او ہو دنیا تو غلا دا ہے دا ٹوک دا سان کپری تا دا دنیا دا دنیا تا مطا رہ دی او تا پہ خلال اگر لکھر اس پی منو دنیا گٹا خو مقصد او گنا مقصد سادا گنا بلکل گٹا دنیا بلکل چور پکرولو کا رہو مجھا نا خیر رہ صحابہ کرام دا سنو عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ دنیا گرے بڑھ نہیں گرے یو دن نبی سام اعلان ہوتا عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ دور اثر آئے دور اثر آئے اس پینا نبی صاحب ارسوئی قسم مغدائی کے میری دیلی کتری سوئی بیوالی امار اللہ بیسا و رضی دو بیسا وکم اللہ صلی عثمان رضی اللہ عنہ زب خان لرکو زب خان سر دک دغلی یہ دور دو زب خان سو کی مت شد سر داری دار پر دغشو صدقہ را اور پیو دور میں چی پیزم انا غنم وا چی پیزم انا غنم د پیزو غره مانا غنم شو دا ورکو مال خو غطا نو مال غطا ناروا نبی خودو از ایمان نمو خودا و غریب تکیر نمو خودو غریب سا پکی ملاد کوا روڑ دی اختل دی خور دی سے کورا دو آخلا بیمار دی پیسی و دار کا گاونی دی غم دی پیسی و دار کا نو دو راہ نمو ایمان و توائی یہ بس ایمان دلائی جو کی پیسر اور نیشی ظاہر کا مطارح آت دنیا دا کی دا وشیانا ذکر شوی دا
متاع بجو دنیا سکر والله عنده مهدی سکر معنا کن والله عنده مهد عمار اولاد یرسا بے بہتر انجام بہتر اللہ تا بتا انجام قرآن تا گئی آخرت دخشید قل اونا بیخون بی خیر مدارکم و خبر کن تازم و ربار من ذالک الاشیاء المذکورہ وغیر مذکورہ شیاء بخار تا خیمہ آمون تا خیر اللہ خوفا واری للذين فارقوا اتقوا من هذه الاشياء المذكوره تدان بدك يا دم هب دان مره تدان الاشياء بالذات بتكون رهبانيت رهبانيه تدان المحبه بتاع بس جتي المحبه تفرد الايمان نے ایمان سے نہ برابر ہے دفع لا توان کی دان و سات المحبه دی وش یا ذکر چون تدی در جنات مرضی بے یاد اوری ہمیشہ بھی دی دی ابھی بیان بھی پاتی تاکہ ارضا کا بدا اللہ مدا ہوں یہ بلشے والدام ملے اکبر رسط رہی سورت توبہ کی والدام ملے اکبر اخو دیو بلشے دا اللہ ارضا کا دی قرآن دا والا بطور ملے بار اللہ دی دل کر بخور بادی گا دا اللہ بادی گا سی پتن آوانا اللہ جنا کفانی قرآن جی وائی رب بنا رب منگا انما آمان نبی شکم کی مارا تسا آمان بلا الہ الا اللہ مغدا مطلب مانده چه بلا چه ترا مشکل شوانی سه نتاق کرلا عزیزا اللہ مرک که مغدا مطلب مانده چه کال جا دری تلشی اللہ انتا ماتیو که داری دینا وقنا عذاب النار عبد کن بالا دازا دورنا اصابرین لبنور سپا دمارا در دیبان اصابرین لکی لبنی مشکلات تیلی مثلا بیانی تجربه رازی تلک اللہ دی مطلب مطلب دی وصابقین رشیلی پر بیان کی لدرور کسی با مکری جماعت کے صادقین بھی توحید دکھو من من اصدق و علیقیدہ توحید من خوجہ اللہ صلاح اور بھی زیادہ ترشتی نمالے نشتے والقانتین اور بھی کرتی اللہ تعالی منتقین اخر کرتی اللہ تعالی رکھ خرج بکے چی تا خرج نہیں کہ خرج نہیں کہ تو بندہ دا اللہ نے انا چی خرج چکی گتے رو جاتا اللہ باندہ سنگر شوئے والمستقبیر اللہ سار اب اخر ورسول دی اللہ ورد چربان کی اسخار دا یا اللہ و اما تمام کیونکہ دلی گناہ گارم و خیلان ملی گناہ گارم دخت پدر گناہ گارم یا اللہ ملی گناہ گارم دش پی دکھا تیم بہتر تلیل اب یہ چی گیر دس پی نشی نبی خامائی اس پی گیر چی و نبی خامائی و اللہ وی چی اس پی زیر ما تلاس و چت کی نمالا حیار ہے وی اس پی نی گیر چی دو دلہ ستش پر لما اس پی گیر جو اس پی نشوی دار گناہوں کے بے جارے راجی و گناہوں اس پی گیر کرے لگا اللہ تا رجوشا یا اللہ ما دیو مانو دیو تا تمام ما تمام دیو او جا اللہ تا تو گرم ان بے باب ختم ودی کشپر خبریں مرمخ اعوذ باللہ